شان سره صفاک عزیزه های به 2 منټه کې اور لګیم خانو بای دا خو نو ظاهره خبره سکیورټي ده یاره ماته به نو شان خو ګرده وړاویږي د شان قرباني خو نو پکښې او یا ته څنګه طبیعت څنګه نه ښکاره کېږي ولې نه ښکاره کېږي طبیعت څنګه دی Banda ke kamera tadi. Azam. اوس نه راځي او دوستو یو دغه سبسکرایبر نه راځي چیز سر دغه نه راځي زما چینل 800 سبسکرایبر فائدې ته